د کندهار د ملي ټلویزیون ډیرو درنو لیدونکو السلام علیکم. نن سه شنبه د 1359 هجری لمریز کال د اقربیا لړم د میشتي څلرم او دروند 2014 سیټیز کال د اکتوبر د میشتي 15مه نیټه ده. پتن لیدونکو ساس پام راګرځو د نن شپې خبري مجلې ته. خو په پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکی. کندهار والی د عامو خلکو د ستونزو د اورېدلو او حل لپاره د هغوی سره د مخامخ لیدلو لړۍ پیل کړه. باغداران وایي دولت یې د بې کیفیته سري د واردېدلو مخنیوی وکړي. او په کندهار کې د ښځو وضعیت کې د پام وړ بدلون راغلی دی. اوس هم بشپړ خبرونه وایم. عبدالرحمن قسمت، بسم الله الرحمن الرحیم. کندهار والی د مخالګو د ستونزو د اوریدلو او حل لپاره د غوی سره د مخامخ لیدل لړۍ پیل کړه. کندهار والی ډاکټر محمد حمین عزیزی د سه‌شنبه پر ورځ د مخالګو سره د لیدنې پر مهال ویل چې له دې وروسته به د هرې سه‌شنبه پر ورځ د مخالګو د ستونزو د هوارولو په موخه د غوی سره مخامخ لیدل کړه. کندهار والی همدارنګه ویل چې د ولس او دولت ترمنځ باید هیڅ ډول فاصله وجود ونه لري. پاره قدرت الله خوشبخت ریپورت لري. کندهار والی ډاکټر محمد حماین عزیزی د مخالګو سره د غوی د ستونزو د اوریدلو په لمړی لیدنه کې ویل چې د ولایت مقام دروازه د کندهار د ټول ولس پر مخ خلاصه ده او هر څوک کولای سي چې په دولتي دارو کې د ستونزو په اړه ولایت مقام ته شکایت وکړي. شاغلی عزیزی ویل د دولت ټول کارکونکي د ولس خدمتکاران دي او باید د ولس ستونزو حل کړي. والی همدارنګه ویل چې تر دې وروسته به د کنداري ولس د ستونزو د اوریدلو په مخه په اونۍ کې یو ځل د هر سیشن به فورز د غوی سره مخامخ لیدل کوي او ستونزې به هواروي. د سیشن به پورز د کندهار په لسکون اوسیدونکو د بیرغونی اقتصاد په هنی امنیت او یو شمیر نورو برخو کې خپل ستونزې د کندهار والی ډاکټر محمد حمای نازیز سره شریک کړي. کندهار والی ډاکټر محمد حمای نازیز د خلکو د ستونزو تر اوریدلو وروسته د اړوندو دولتي دارو د مسؤلینو سره تلیفوني تماسونه ونیول او د خلکو د ستونزو د هوارولو هدایت ورته وکړ. کندهار والی همدارنګه د خلکو یو شمیر هغه عارضي چې د اداري پروسې ته کولو ته اړتیا و مربوطه ادارو ته راجی کړی او د جر اجراتو امر یې ورته وکړ. وروسته د کندهار اوسیدونکو په خپلو خبرو کې د کندهار والی ډاکټر محمد حمین عزیزی یاد اقدام وستایه او هغه د خلکو رښتینی خدمتکار وباله. ولسی خلکو همداراز د یادی لیدنې پر مهال ډار څرګند کړ چې په هره برخه کې به د خپل حکومت تر شا ولاړ وي. باید وویل سي چې کندهار والی ډاکټر محمد حمین عزیزی د مخالګو د ستونزو د اوریدلو او هوارولو په مخه د خلکو میرمنو او ځوانانو مشورتي بورډونه هم جوړ کړي او د یادو مشورتي بورډونو للارې د خلکو ستونزې اوري او د هوارولو لپاره اقدامات کوي. بغداران وایي دولت یې هغه چا ته اجازه نه ورکوي چې بې کیفیته سره هیواد ته راوړي. د څرګندونې د سه‌شنبه پر ورځ بغدارانو او ملي سوداګرو هغه غونډه کې وکړې کوم چې د محمد قاسم خوشبخت په نوم یو ملي سوداګر هیواد او کندهار ته د بغدارانو د شاسلاتو په موخه د بی جی ای عضوي سره راورید کړه. دغه غونډه چې په یو شخصي سالون کې رابله سوې پر مهال یې ګڼ شمېر بغدارانو او ملي سوداګرو او د شمېر دولتي ادارو استازو په کې برخه اخیستې. په جلال نور حال د روز دین ایسی په ریپورت کې. بی جی ای عضوي سره د خاور د اصلاح کولو او حاصلاتو د لوړولو لقبله په نړۍ کې تر ټولو اغیزمن او معتبر سره ده چې په کندهار ولایت ته واړوند زراعتي ولسوالۍ کې به د زراعت په برخه کې د باغدارانو لپاره خورا ښه نتیجه ورکړي. دا سره هیواد او بالخصوص کندهار ته د خوشبخت ګروپ له لورې راوارد شوی. د یاد ګروپ استازي په هنیار محمد رفیع نورزی وویل د بی جی ای په نوم عضوي سره به وکولای سي چې د باغدارانو په حاصلاتو کې په بشپړ ډول مثبت تغییر راولي. د نوموړي په خبره دغه عضوي سره د خاورې او نبات لپاره پر بیلابیلو ګټو سربیره د چاپیریال او اوبو د ککړتیا په مخنیوي کې خورا ګټوره بلل سوې ده. د زیاته کړه د دغه سری بشپړه فابریکه به ډیر ژر په کندهار ولایت کې پرانیستل سي چې په مټ به د باغدارانو د حاصلاتو د شکیدا تر څنګ زیات شمیر بیکاره هیوادوال په دندو وګمارل سي. په خبره نوموړي سره 48 سلنه عضوي مواد لري او خاوره د کرهنې لپاره نرم ساتي چې په نتیجه کې شپېته سلنه د اوبو د کمښت ستونزه له منځه وړي. بی جی عضوي سره په ډیره پرمختللي ټکنالوژي تولیدیږي. د دې خصوصیات دا دي چې د 45 نه تر 48% عضوي مواد لري چې نه تنها عضوي مواد لري دغه هغه نایتروجن او فاسفورس او پوتاشیم چې په سپینه سره او توره سره کې موجود دی هغه هم لري.
پر همدې مهال د کرهنې او اوبو لګولو رئیس سید حافظ سیدی وویل په افغانستان کې د بی جی په نوم د سری راواردونکې فابریکه لومړنۍ فابریکه ده چې په کندهار کې د بزګر د اقتصاد پیاوړتیا لپاره کار کوي. د وویل افغانستان یو کرهنیز هیواد دی چې 80% وګړي په کرهنه بوخت دي. په خبره نو مهمه ده چې سوداګر د خپلو هیوادوالو د کرهنې د ښې ودې په مخه هیواد ته ګټور کرهنیز توکي راوارد کړي. فکر کوم چې په افغانستان کې به دا لومړی کمپنی وي چې موږ او تاسې ته دغسې یو نوې ټکنالوژي چې هم د محیط سره سازگار وي، هم جوانی وي، عوارض یې کم وي، او هم زموږ دغه مهم سکتور چې کرنه ده او د زراعت او د دهقان اقتصاد پیاوړي کول دي، د هغې دپاره دا یو غټ نوښت یې کړی دی. موږ یې تقدیروو او ملاتړ دې کوو. همدارنګه د اقتصاد رئیس محمد رحیم رحیمی وویل د کندهار اقتصاد په زراعت ولاړ دی، خو د کرهنې د عصر کېدو په برخه کې کار نه دی سوی. ښاغلی رحیمی زیاته کړه د کرهنې په نوم زیاتې سری بازار ته راځي چې د ډیرو کیفیت یې ټیټ او ځینې خو آن د نباتاتو لپاره په زیان هم تمامیږي. هغه زیاته کړه د بی جی ای په نوم دغه نوې سره باید هر کله په پوره او ښه کیفیت بازار ته وړاندې سي، څو د باغدارانو لپاره ښه اقتصادي تمامه سي. سره بازار ته راوړل کیږي، زمور بزګران، زمور زمکلرون کی مجبور مکلفه دي چې سره ورکی و خپلو باغونو و خپلو پټیو ته، مګر متاسفانه چې هغه نه کیفیت لري او په سختو مشکلاتو نور هم دی گرفتار سي. نو دغه عمل چې زمور د ګران ورور حاجي صاحب محمد قاسم خوشبخت له خاطر سره سوی عضوي سره یې وارد کړې ده، دا یو مثبت قدم دی. خو زما رزو د دې صدا ده چې د دغه سری کیفیت لکه څنګه چې په لابراتوارونو کې دی همدا اوس کتلی دي در پایه دغسې وساتي. دغه راز د کندهار د سوداګرۍ او صنایعو خونې د رئیس حاجي نصرالله زهیر تر څنګ باغدارانو وویل هیواد ته چې هر سوداګر کومه زراعتي سره راوړي باید کیفیت ته یو زیاته پاملرنه وسي. ملک په دوو شي باندې آبادیږي، یو زراعت دی، یو صنعت دی. الحمدلله د خدای راضی یو چې موږ په دو دېرش ولایتو کې داسې اوبه پریمانه لرو، هغه هم خوږې اوبه چې د زراعت لپاره ډېرې مفیده. هم خاوره دغسې خاوره لرو، هم هوا دغسې ده. ونې زموږ د میوې غوښتونکي ټوله دنیا دي. هغه په دې لحاظ باندې چې زموږ د میوې ذایقه د نورو دنیا په میوو کې نشته. نن چې موږ پر دغه کم کود غږیږو چې دلته دغې دوستانو معلومات وکړه، دغه رئیس محترم ناست دی، د دې په تایید دا سوی دی. تاسو په دې ټول دغه شهیدان یې ټول ولس. زه د کندهار د بزګرو په نمایندګۍ دا خبره ته کوم، نن به موږ پر دغه مجلس پر دغه کود باندې شاهدان یو چې نن رئیس چې زراعت محترم نوی رئیس تاج راغلی دی، دی تایید راته کوي چې دغه کود کې پېښ کم دی. بیان کړ چې د دې دنیا ارزښتونه دي، دا باید در پایه غسی وي. زه خپل په دې عقیده یم چې زموږ د زراعت د رشد لپاره او د امراض د کنټرول لپاره موږ باید کوشش وکړو چې بیرته کیمیاوي دغه عضوي سرې ته فنا یوسو. هیر دنیوی چې اوس مهال هم د کندهار په ګڼو بازارونو کې د زراعت لپاره سری موجود دي چې زیاتې د کیفیت له اړخه خورا ضررمنې او د باغدارانو اقتصاد ته زیات وخت تاوانونه اړولي دي. د پښتو شبکوي په کندهار کې د شزو په ژوند کې مثبت تغیر راغلی دی. د پښتو شبکې په کندهار کې په تیرو شپږ کلونو کې د شزو ستونزو سولې او امنیت ته د کتنې غونډه جوړه کړې وه. دغه شبکه وایي په کندهار کې د ښځو په ژوند کې مثبت تغیر راغلی، خو کندهاري مېرمنې بیا زیاتوي که څه هم په تیرو څو کلونو کې د ښځو د ژوند د ښه کولو لپاره بېلابېلو ادارو فعالیتونه پیل کړل او په دې برخه کې زیات لګښتونه وکړل، خو لا هم په دغه ولایت کې د ښځو ستونزې په بشپړ ډول نه دي حل شوي. هغوی د کار نشتون، کورنۍ تاوتریخوالی، ناوړه دودونه، په دې برخه کې د عامه پوهاوي کمښت او داسې نور هغه لاملونه یادوي چې د ښځو په ژوند یې بد سیوری غوړولی. بشپړ حال د ولی محمد انوری په ریپورت کې. د ښځو شبکې د کندهار د ښځو چارو په ریاست کې په تیرو شپاړس کلونو کې د ښځو ستونزو سولې او امنیت تر عنوان لاندې د بحث یوه غونډه رابللې وه. په دا بحث کې د ښځو د پرمختګونو او ستونزو اړوند نظرونه اخیستل کېدل.
په کندهار کې د ښځو د شبکې مشره زرغونا عزیزي وایي د دې بحث ښه هدف د ښځو ستونزو امنیت او پرمختګونو ته کتنه او د سولې په برخه کې د ښځو پر رول خبرې اترې کول دي. اغلی عزیزي وایي د بحث د نظریات څخه ورته معلومه سوې چې د ښځو په ژوند کې په تعلیمي، روغتیایي او یو شمېر نورو برخو کې تغییرات راغلي، خو لا هم اړتیا ده چې د ښځو لپاره په نورو برخو کې کار وسي. الحمدلله په کندهار ولایت کې د تعلیم او تربیه په بخش کې ډېر تغییر راغلی نسبت په پخوا ته. کومه خور چې غواړي تعلیم وکړي هغې ته کوم مشکل نشته، په ډېره ښه فضا کې تلای شي، مکتب ته تلای شي، پوهنتون ته تلای شي، نو په دغه اړخ یې ډېره ښه مثبت اثر کړی په کندهار کې. او صرف د صحت تعمی په بخش کې هم شو، په کندهار ولایت کې هم ډېر کار شوی، خو متاسفانه ولسوالیو کې یو لږ مشکلات شته چې هغه هم خوندو خپل هغه هم مثبت نظر یې ورکړي، هم یې هم منفي چې هم مشکلات وړاندې کړل. بل خوا بیا کنداري مېرمنې وایي د تېر په پرتله د دوی ژوند تغییر کړی، خو په هغه شکل نه دی چې څنګه باید وای. دوی وایي په ولسوالۍ کې لا هم د ښځو په وړاندې یوه لمه ستونزې وجود لري چې باید افغان دولت او د ښځو نړیوالې ټولنې ورته پاملرنه وکړي. چې نیمه ښځې بې سواد په کور کې ناست چې پلرونه یې نه پرېږدي، لا یې خاوندان نه پرېږدي، لا یې درسونه ویلي چې خاوندان یې نه پرېږدي. ډېر مشکلات ډېر دي، یو بېکاري ډېره ده، د ښځو مشکلات بېخي ډېر دي، نارینه بېکاره دي، د ښځو حالات ډېر سخت، په ډېر سخت مشکل حالات کې دي. د افغان ښځو شبکه وایي چې د ښځو په ژوند تغییرات راغلي دي. ډېر نه دي راغلي، مثلاً هغه د پخوا څخه ښه دی چې هغه څوک قدرت لري چې راوځي کارت، هغه ښه دی. موږ هغه ښه چې په کور کې چې د اوبو حالات اوسم هغه رقم سخت. نو دا چې یو ښځه دونه لوی اهمیت لري، خو دا کسان چې موږ تاسو په پوهېږو اوس لکه څنګه چې بعضې خویندې راوځ دا خویندې خو په هر څه پوهېږي چې صلح څونه اهمیت لري، یعنې صلح څونه اهمیت لري او څونه فایده لري چې انسان باید په پوه سي. خو دا کسان هغه کسان چې لکه څنګه بلې خور چې وویله چې ول هغه خویندې چې په کورو کې ناستې هغه باید د صلح په اهمیت هغه کسان پوه کړي چې د دوی د کور نارینه دي مشران دي باید په صلح پوه سي چې څونه اهمیت لري. خو زه چې فکر کوم زما په خپله چې زه خپله حالات وینم چې زه راوځم د باندې په ښار کې ډېر حالات ښه روان دي، په کورو کې ښه حالات روان دي، خو داسې کورونه شته چې هېڅ د ښځو سره وضعیت ښه نه کوي او حالات ډېر تریخ دي. یاده غونډه پر داسې مهال جوړېږي چې د تېر کال په پرتله په کندهار کې د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي پېښې 3 سلنه زیاتې شوې دي. په کندهار کې د کوکنارو ښه بدیل زعفران دي. د کندهار د کرهنې او مالداري رئیس حفیظ الله سیدی وایي چې د زراعت په برخه کې دلته له موجوده امکاناتو کار نه دی اخیستل شوی او دوی هڅه کوي چې د کروندګرو لپاره اړینې اسانتیاوې رامنځته کړي او د بهرنیو مرسته کوونکو ادارو له همکاریو ښه ګټه واخلي. ښاغلی سیدی تازه د کندهار د کرهنې او مالداري رئیس ټاکل شوی، خو یادونه کوي چې د کندهار غوندې زراعتي ولایت لپاره به تر خپله وسه کار وکړي. پاره پام کړی دا ویس اریان چټ سی وی رپورټ دا. د کندهار شهر په شمول پنجوایي، جړی، ارغنداب، ډن او دامان له زراعتي ولسوالیو شمیرل کیږي چې زراعتي تولیدات د هیوار نور ولایتونو او بهرنی هیوادونو ته هم صادریږي. د کندهار د کرهنې او مالداري رئیس حفیظ الله سیدی د کندهار ملي رادیو تلویزیون سره د یوې ځانګړې مرکې پر مهال وویل چې دلته د زراعت په برخه کې د بهرنیو مرسته کوونکو ادارو څخه په ښه ډول ګټه نه ده اخیستل شوې. کله چې دی د دې ادارې مشر ټاکل شوی، تر ټولو لومړی د کرهنې او مالدارۍ په برخه کې له بهرنیو مرسته کوونکو ادارو سره اړیکې سموي او د هغوی په مرسته به د کروندګرو او باغلرونکو موجوده ستونزې حل کړي. نوموړی وایي چې دلته د کرهنې او مالدارۍ په برخه کې تر یوه حده پورې وسایل هم شته، مرسته کوونکي ادارې هم موجودې دي، خو ګټه نه وه ورڅخه اخیستل شوې چې دوی به ډېر ژر له ګټې د کندهار کروندګر برخمن کړي. وسایل شته او ډونران هم شته، خارجی موسسات شته، خو بدبختانه باید دا ووایم چې د دې څخه کار نه دی اخیستل شوی. زما پر راتګ سره زه انشاءالله وعده کوم او کوشش می داده چې دا خلک په ځای باندې استعمال شي او د دې څخه کار وکړو او د کندهار ولس باغدارانو، دیقانانو، کروندګرو ته موږ خدمات وړاندې کړو په واقعي معنا سره. ښاغلی سیدی زیاتوي چې د کال په څلورو فصلونو کې دلته بیلابیل کروندې حاصل ورکولای سي چې تر ټولو ښه ځانګړنه د دې سیمې هوا، اوبه او خاوره ده. نوموړی وایي چې د کندهار په چاپیریال کې روزل سوي انار او انګور نړیوال شهرت لري چې سږ کال هم باغلرونکو له دې لارې میلیونونه ډالر ترلاسه کړي دي. د ښاغلي سیدی په خبره په کندهار کې د مالدارۍ تر څنګ د زعفرانو کښتونه او د پستو باغونه د کوکنارو ښه بدل کېدلی سي او کروندګر له دې لارې ډېرې پیسې هم ترلاسه کولی سي. کندهار یو داغه ولایتونه نه دی چې وچ اقلیم لري،
او دا د باغداري یا د هارټیکلچري نباتاتو او د سبزیجاتو د تولید لپاره بهترین اقلیم او محیط تشکیلوي. کوکنارو بدیل ما مخکې ویلې چې ته مالدارۍ بخشته مونږ لاړ شو، د مایانو پارم ډیر ښه بدیل دی. زراعت په برخه کې بیا زعفران دی. اوس جناب هلمندی صاحب په پسته باندې کار کوي، تقریبا 30,000 نیاله هغه کړي دي او خلکو تقاضا زیاته ده. یعنی پسته یو د هغه سې نبات دی چې دا په وچ اقلیم کې کیږي. عموما په قندار کې چې دی د اوبو قلت دی. په کندهار کې د سیمې په کچه د لندې میوې دوه لوی سوداګریز مارکیټونه جوړ شوي چې د زراعتي توکو محصولات له دې مارکیټونو د هیواد نورو ولایتونو او بهرنیو هیوادونو ته صادریږي. امنیتي ځواکونو د لشکرګاه لویدیځه څنډه کې له وسلو مخالفینو یو شمېر سیمې نیولې دي. چارواکي وایي عملیات به تر چانجر پورې جاري وساتي. د بولان کلا سپینه پوسته او د بشران مکتب هغه سیمې وي چې په دې وروستیو کې وسلو مخالفینو له دولت څخه نیولې وي، خو اوس دا سیمې له مخالفینو چانج شوي. نور حاله هلمند د عبدالرحیم مطمئن په رپورټ کې. د هلمند د مرکز لشکرګاه لویدیز پلو د بولان له سیمې تېره شپه عملیات پیل سو چې ملي اردو او سرحدي ځواکونو لخوا د 15 کیلومتره پرمختګ خبر ورکول سوی دی. په جګړه کې ښکیل د ځواکونو قمندانان وایي اوس مهال یې بولان کلا سپینه پوسته او د بشران مکتب نیولی دی او دا عملیات به لا هم تر هغو روان وي چې امنیتي کرښې تر باباجي رسیږي. دا سیمې څه موده د مخه له دولت څخه وسلوالو طالبانو ونیولې او غوښتل یې له دې لارې لشکرګاه ښار سکوت کړي. د کورنیو چارو وزارت سرحدي ځواکونو د کشف په عمومي رئیس تورن جنرال عبدالرحمن صابر د بولان په کلیو کورنو کې د جګړې مشري پر غاړه لري. دا عملیات برای د شپې پر 2 بجو باندې شروع شوي دي چې د ملي اردو، ملي پولیس او سرحدي پولیس او د ملي امنیت عسکر دي، دا ټولو برخه پکې اخیستې، که افسران دي، که ستلمنان دي، که سربازان دي، ټوله په ښه ایمانداري سره په موافقه سره په ښه اخلاص سره ټوله سره روان دي. یو په بله باندې تکتیکي عملیات مو شروع کړی دی. نو موږ اوس انشاءالله رارسېدلي په سلمتری کې د بولان د غونډۍ، نو انشاءالله آینده ته هم زموږ پروګرام روان دی. دغه تر هغه وخت پورې نه پرېږدو دا غونډۍ او تر باباجي پورې چې دا منطقې به ګرده پاکوو. هلمند کې د څلورمې سرحدي لوا د ارکان رئیس سمنوال عبدالقادر زهیر وایي وسلوالو مخالفینو ته یې تلفات اړولي دي او هم یې نږدې 15 کیلومتره پرمختګ کړی دی. هم تر اوسه پرې تلفات نه لرو او دښمن 9 نفره دښمن مو د بولان په ساحه کې د پولیسو د ځواکو په واسطه باندې د منځه تللی سي. دلته اماهنګي ستاسې او د ملي اردو د ملي پولیسو او امنیتي ملي ترمنځ څنګه ده؟ زموږ اماهنګي د ملي اردو او ملي امنیت دراسات د پرسونل او د سرحدي پولیسو ملي پولیسو ترمنځ ښه همغږي لرو. دغه د همغږۍ نتیجه وه چې موږ 4 کیلو 800 متره موږ پرمختګ کړی دی. دلته جګړه د خلکو په کورونو کې روانه ده. وسلوال مخالفین په جګړه کې کلی او کورونه کاروي، ځکه نو د سیمې خلکو د وخت له کډه کړې ده. ملي اردو او سرحدي ځواکونه دلته کور پر کور جګړه کوي او یو په بل پسې سیمې نیسي. د ولسي کورونو دیوالونه یې سوري کړي او په دې وسیله دواړې لورې خپل دښمنان په نښه کوي. له کله چې پر بولان، بشران او سره ګودر عملیات پیل شوي دي او ځواکونو پرمختګ کړی دی، نو د لشکرګاه ښار اوسېدونکي هم د درنو سپکو وسلو له ژغه خوندي دي او برای شپه د ښار فضا خورا ارامه تېره شوې ده. زه هم شر هغه سوسم ستاسو پام راګرځو. د نن شپې خبرتیا او تعلیم هم د ولایت مقام خبرتیا د کندهار ټولو درنو اوسیدونکو ته خبر کول کیږي چې هر څوک په ازاد ډول د خپلو ستونزو د شریکولو په موخه د هرې سې شنبې په ورځ د سهار له 9 بجو څخه د غرمې 3 بجې پورې له کندهار والي ډاکټر محمد همین عزیز سره مستقیما کتلی او خپل عرضه ورته وړاندې کولی شي. ټاکه سوې ده چې کندهار ښاروالي د ښار د لومړۍ ناحیې مربوط مخابرات ریاست ته مخامخ کوڅه چې احمد شاهي جاده له نوي سړک سره وصلوي پراخه کړي او په دې مسیر کې پراته ملکیتونه استعمال کړي. نو هر څوک چې په دې سیمه کې قانوني ملکیت ولري هغوی دې د عوض ترلاسه کولو لپاره ښاروالي ریاست ته مراجعه وکړي تر څو د هغوی د قانوني اسنادو په رویت سره د کور او یا هم دوکانې استعمال کړي. همدارنګه هیڅوک نشي کولی چې په دې مسیر کې کور یا مځکه رانیسي او یا ځای جوړ کړي، ځکه دا ساحه د ښاري ماسټر پلان تر تطبیق لاندې ده. د ټرافیک پولیسو مدیریت خبرتیا د کندهار د ټرافیک پولیسو مدیریت ټولو هغو موټر چلوونکو ته چې غواړي د موټر چلونې په کورسونو کې ګډون وکړي
خبر کول کیږي چې د اصلي تذکرې سره دي د ټرافیکو مدیریت د لایسنس امریت ته مراجعه وکړي تر څو د ټرافیکو اصولو تر زده کړې وروسته د موټر چلونې قانوني اسناد ورکړل شي. د ارشاد حاجو کا پریسات خبرتیا د ارشاد حاجو کا پریسات او کسان ته چې په کندهار ولایت کې په ځینو ځایونو کې حیوانات او مرغان جنګوي خبر کوي چې د دې ناوړه او غیر اسلامي عمل څخه لاس واخلي. که په راتلونکي کې د ادریسات د کمپین په جریان کې څوک ونیول سوه قانوني چلن ورسره کیږي بیا څوک ته شکایت حق نه لري. دا او دا کندهار تلویزیون د دې ساعت وروستي سیمه ییز خبرونه تاسو کولی شئ چې زموږ دا او نور خبرونه د کندهار راډیو تلویزیون پر انټرنیټ پاڼه هم وګورئ. د پاڼې پته ده www.kandahar-tv.com. د کندهار د ملي تلویزیون ډېر درنو لیدونکو د نن شپې خبرې مجله پرمجې ځای پای ته رسېږي. له مخکې مننه. ښه شپه په مخ کې ولرئ.